الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ زماد إسلام عزت مندو مسلمانا نورنو دروجي متعلقة دا مختصر دورة دا بلوغ المرام دا مختصر أحاديث مختصرة شرحة هغاد الله فإذن أو دا الله بتوفيق سرا م مون غا شروع کړی دا د دې د پارا چې مون او تاسو خبر شو چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم دروړي نیولو طریقا څنګه وا پوماړه طریقه باندې مونږ او تاسو مروجه ونیسو چر رب العالمین هم د دې رجې په وجه بیا مونږ ته اجرونه مونږ ته ثوابونه د اخرته اغه مونږ تراکي او د رجا د الله په دربار کې قبول شي پرون دروجي فزیلہ تو مختصَر او د دې میاشتې فضیلت اغه بیان شو نن یوسو مختصَر مسأله بیانو د ټولو نه اول د دې میاشتې وازېل او بهتري خو الحمدلله مونږ او تاسو ته خبريو خنند دي میاشتي چې کوم نمونه په شریعت کې په احادیثو کې په قران کې راغلي دي دهغه نزان خبرو کو او دویمه د امس الا د ا روجې د رمضان د کله فرض شې ویلې او درېم د ورځې دوه قسمونه یو ظاهری روجا ده او یو باطینی او په شریعت کې مقصد دا دواړه دي چې مسلمان به دا هم ظاهری او هم د باطنی د پټی روزی د اغه دوارد او خیال وساتی د ټولو نه اول عزتمندو د دیم یاشتینم په قران کې شهر رمضان دے شہر رمضان دے شهر رمضان دے شہر میاش دے رمضان قرآن کے اللہ رب العالمین فرمائی سورة البقرہ یوصل پنزہ اتیایمنام نمبر آیات دے شهر رمضان اللذی انزل فیه القرآن دے میاش دے رمضان چے دا پا دے دا عظیم کتاب دا رب العالمین دا اللہ دا طرفا نازل شوے دیں نو دا دیم یاشتی یو نم دے شهر رمضان دویم دا دیم یاشتی نم صرف رمضان دے صرف رمضان یعنی شهر تی حذب کا شہر تی کټکا بغیر د شهر نه یعنی دا سیمه ویلې شي چې رمضان راغی میاش پکې موایا دلیل په دیوانه د بخاري او د مسلم احادیث یو حدیث وسره بوایو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي بخاري شریف کې حدیث ته اتل سوا ات نویم نمبر حدیث چې اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه رمضان چکل راشي نو په دې حديث کې د دې میاشتې دویم نوم اگر رمضان دی قران کې خوینو مو شهر رمضان دې حديث کې دانوم ذکر شو رمضان سره رمضان هم دې میاشتې ویلې شي کوم علماو کوم مولانو چې دا ویلي دي چې رمضان دې میاشتې مو آئے رمضان د الله نوم دی نو دغه خبره د سنت په لحاظ د کمزورې دا او په دغه معنی صحیح دلیل پینښتہ زکه چې دلته په حدیث د رسول الله صلی الله علیه و سلم کې د بخاری احادیث دی د میاشتې صرف هم رمضان ویلې او ایمان بخاری رحمه الله په خپل صحیح کتاب کې په دی باندې باب هم تړلې چ دیمیاشت را رمضان ویلې شي نو رمضان د دیمیاشت دویم نوم شو درم صحیح حدیث کې راغلي له مسند رحمت کې او په الکبره د نصائی کې د دیمیاشت یو بل نوم دی صومو شهر الصبر شهر الصبرم دیته وای شهر الصبر ورتزکوي چې په دیمیاشت کې هم انسان زان ټینګوی صبر کوي پنېکو اعمالو صبر کوي د ګناهونو نه صبر کوي دولګي او د تند د برداشت کولو حدیث کراغله دي 100 مو شهر الصبر و ثلاثه ایام من کل شهر تعدل صوم الدهر دا مسند احمد او پنځای کی دا روایت دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چا چې د دې صبر دمیاشتې روجې ونیولې او ورسره درې ورځې د در رمضان او درې ورځې د هر میاشتنه نو د دې دومره ثواب کېږي لکه د ټولو عمر روجوي نو د دې میاشتې مختصر نمونه شو اول شهر رمضان دویم فقط رمضان دریم صومو شهر الصبر شهر الصبر ورته هم ویل کې او عام د فقيه په کتابونو کې او د محدثين په کتابونو کې د ته شهر الصيام موي د روزي میاشه نو دا ټول صحیح نومونه دي بیا د روزي ته د صوم صيام روزه د همورتوي لکي د ته صبروم ویلکي او د ارنګ د د روزي یو بل نوم دي السياحه علماولکلري د سوره التوبه د 13 نمبر آیات په شرح حکیم چې ات ا ایبن العابدون الحامدون السائحون الراكعون نکانو بندگان او صفات د توبه وباسي عبادت وکوي د الله شکر و ادا کوي السائحون مراد الصائمون یو تفسیر داله دیتہ دا سیاحت هم ولیکي د روزي بل نمشي دي قرآن قرآنك سورة التحريم عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا من كن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا سائحات علمول لكل صائمات ندير جيت السياح ملكي او سيام خوआम احادیث او کې ورته ذکر شویلم اوس دویمه خبره زما عزت مند او غدارا چه دا د رمضان المبارک د روشین ول پدیمیاش کې د کله فرصت شویلم امام نووي رحمه الله او شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا او دارنګ نور علماو غوی له کلی دې چ څو نه رسول الله صلی الله علیه و سلم رمضان 9 سنينه نبی علیه الصلاه و السلام ټول سو کاله روزینه ولی دا اکثر دا سوال ملګرونه کیږي کی جواب ورته نیو معلوم نبی علیه السلام په خپل ژوند کې سو کاله روزینه ولی فرضي روزه نو امام نوحي رحمه الله لکلي چې نهه کاله نبي عليه الصلاه والسلام نه رمضان روجيني ولدي زكا دروجي فرضيت لانه فرض في شعبان في, في السنه الثانيه من الهجره فدويم قال د د شعبان پمياشكي رمضان المبارك د ديمياشت دروجيني ول او نبي عليه الصلاه والسلام در ربيع الاول په میاشت کې په یولسم کال د هجرت وفات شوه نو ټول نبی عليه الصلاه والسلام نه رمضان روجيني ولي په دویم کال د هجرت باندې رمضان المبارک دمیاشته د روجيني ول دا فرض شوه ویلي خو یو خبر اورای په دغه وخت کې روزه چې سړی ونی سي او د شی په خوب معنی روجنه ماتي په ابتدا د اسلام کې په اول د اسلام کې دا حکم چې کله د افطاری ټیمران زده شو ته ودښې نو په دا غټیم کې د روجي جدا کیفیتو بیا به دوباره د سر نه روجاني سي چې ما خام ته وخني زده بشو په اول د اسلام کې وسړې به ودشو نو بیا به په مخراک نه کوه سباله بی بیا هم نه کوه بیا به بی سبا ما خام ته انتظار کوه و زمنګ پدې اوس وخت کې بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم توحی وشو چې دا حکم منسوخ کا چې په خوب معنی روزہ نه متاثر کی د روایت په بخاری شریف کې چې کان اصحاب النبی صلی الله علیه و سلم اذا کان الرجل صائما د نبی صلی الله و سلام په زمانہ کې چې بي وسړې روجو فحضر الافطار روجمات به زر شو فنام قبل ان يفطر او د روجمات نم مخکی وسړې ود شو نو لم یاکل لیلته ولا یومه حته یمسیا نو په دغ شپې بم به خوراک نکاو او سبا له ورځې بم خوراک نکاو سبا ما خامه پوري قیس ابن سرمه او صحابي ود روجو د ورځې وتل او مزدوري کړی وا چراغه په دغه ټیم کې اور لغپلې زنانه خپلې بیبي بی روزماتې تیار کو نو دا ډېر ستړیو د ستړیوالی د وجنې دی او دشو چې ودشو دا خزه دایرا له اور ډیره خپه شو ډیره پریشان شو چې دا غریب خوستړم او وس به د صباح پورې بیا انتظار کوی نورالا نبی له سلام ته ویلا و بیا دا آیات نازل شو حلل لكم ليله الصيام الرفس دا حکم بیا منسوخ شو بیا به سره دغه حکم راغ چې کوم په سوره البقره یو سل وقت یم نمبر آیات کړي چې تاسو صرف قانون نه کوي د خوراک او سکاک او د هم بسترينه د صبره خاتون واخله تر دم خامه پوري نو خو دغه حکم بیا منسوخ شو نو په اول د اسلام کې پروجا کې دا حکم بیا منسوخ شو نو اوس راځي د دې ته ویل کېږي چې انسان با داسا بارا ختو د مولاده اذان نواخله تر دنور د ډوبې دوه پورې د خوراک سکاک او دارنګي د دا کوروالی نبزان ساتي او کسړې ودښونه په خوب باندې راځه نه متاثر کېږي الله رب العالمین قران کې فرمایي واكلو واشربو حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر د شپې ټوله شپه خو راکه او تر دې چې سبا راوخیږي ثم اتم الصيام الى الليل بیا چې پښمنه وکاو او د مولا د اذان نو اخلا نو بیا راوځونی چې تر دې مس ما خامه پوري د ماخام د نور د ډوبې دو پوري نو نورم اساني شو یعنی ک سړی ودشینو په خوب معنی د انسان روزه د نه خرابي دا, دا دومه مسأله شو دریم عزتمندو مهمه مسأله هغه دا, روجا روجا دا ده چې روزه وایسته روزه زمون د عام مسلمانانو په ذهن کې څنګه شې او رب العالمین چې فرص کړې ده د شريه مقصد دروجينه سه شي نه پدي باندې د الله په اذن او د الله په فضل کرم سره لګوند تفصيلم کو او د زړه په غوګونو باندې دا, دا خبر اوري ځکه اکثر موليان اکثر علما دا یو مساله بیانوي چې روژه دي ته ویل کېږي چې انسان خوراک نه کوي اسکاك نه کوي کور والاته نږدې کې او بس ک ګناکه ک غیبت کې ک فلمون گورې ک درامه گورې اوګه نور غنونه نه کې ک مونځمن نه کې نو پرابلم نو نا زم عزت منډ ورو نن بدا خبره په احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم کې چې د ورځې مقصد څه شی روجا د صد پاره پر شویده منګه په ابتدا د خبرو کې د اشاره وکړه چې روجا د دو دوه قسمه ده دوه قسمه روجا یو روجا ظاهري د خاره روجا نیول او یو دروځي مقصد دي د دوانو کې ډېر فرق دي ظاهري روژه د ته ویل کیږي لکه علماو چې لیکلي هو الامساكو عن المفطرات مع اقتران النيه به من طلوع الفجر اله غروب الشمس د سباره خاتون تر دم خامه پوري سړی د هغه سنزان او ساتي چې د روژه په ماته کې خوراک سکا او د رنګ نور چې په اشریعت کې ذکر وی دا د تظاهري روژوي او زمنګ مسلمانان اکثره هم دغه روژه ته روژوي زم ما عزتمن دو دغه روژه یو اصلي مقصد دي د صد پاره چې فراښوي دا, دا. کوم مقصد چې د دین دي کوم مقصد چې د قران دي کوم مقصد چې د حديث دي هغه سم مقصد دي هغه د کول پکاری او ک دغه مقصد پر روژه کې نه وي نو ګور بیا اسې ځان ستړي کول لو انسان ته بیا اجر نه ميلاوي دغه مقصد سره قران كرب العالمين فرمى يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام ايد ايمان ولو ايا غ خلقك الا من لوي رسولا من لوي ورزق قيامه من لوي بتقديرا نكتب عليكم الصيام فتا سروج فرذا كما كتب على الذين من قبلكم فمخ امه فرسوا د ورځې مقصد دې لعلکم تتقونا چتا سو کې تقوا پیدا شي تاسو کې د الله وره پیدا شي لعلکم تتقونا چتا سو د ګناه نور نزان بچو ساتي د ورځې مقصد دې لعلکم تتقونا د ورځې مقصد هغه حقیقت کې اومداله چې انسان به د ګنا نه بچاو کوي او سړی ورځې دې منز نه کوي نو د دې روزه کیږي د علما او اتفاق د دې روزنه کیږي اول د مسلمان نه د جګم سړی منز نه کوي قصدا عمدن بغیر د عذرنا چې یو سړی منز پرېږي د محققین او علما او فتوام دادا چې دا کفر کوي دا د اول په اسلام کې ځان داخل کې زکه پیغمبر د صفته وا من ترک الصلاه متعمدا فقد كفر چا چې منز پرې خوادو د کافر شو بین الرجل وبین الشركه ترک صلاه د مسلمان او د مشرک ترمنځ فرقم په دیمون ځ باندې نو سړی چې مونز نکوي او د ورځې جنیسم بالکل د د ورځې ثواب نشته زکات یو فرزي عمل هغه پرېګدی دا یو فرزي عمل چې ته په اسلام کې د دغه عمل په وج باندې داخليږي نو زما عزت مند ورونو غره د ورځې مقصد دا ري چې انسان به ګنا پرېري انسان به نیک اعمال کوي دا د ورځې مقصد دی اۄپدی چې انسان ګناه کوي او روجني سي نو د دې روجي د الله په وړاندې باندې ثواب نشته په دنیا کې ورته روجادار ویلې کیږي کی چې دا روجادار دی خو البته په آخرت کې چې کوم ثوابونه تیار شوي دي دا ورلا نشتره حدیث کې رازي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث بوخاری شریف کې مَن لَم یَدَع قَوْلَ الزُّورِ والعمل به والجهل فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه كم انسان چې خوراک او اسکاخ خپرېګ دي خوده پر اوج کې دروغه موي د دروغه کارونم کوي ګناهونم کوي خپل روزه په ګناهونو باندې په ګانو په بجانو د سترګو په حفاظت نه کوله باندې په غیبتونو په تهمتونو په حرام خوري باندې تیروي نو د ده سراجي رب العالمين بالکل د دي بندنه دار او جن د وخت فليس لله حاجه علماء او ترجمه ده سکړي فليس لله اراده في هذا الصيام الله د بندگانو نه دار او جا د نه د وخت امام ابن المنير لیکلي دي فتح الوارکه ته امام ابن حجر را نقل کړي چې کنايه عن عدم القبول کوم انسان چې ګناهونه کوي او دی روج دار وی خوراک نه کونسکاک نه کوم او ګناه وکومہ ندای انسان د اسيزان ستړی کوي د انسان د روجه الله تقبل انم او عقلی سوچم پکاره زمو عزت مند او عقلی دلیل لاله یو انسان د حلال ونزان من کوي ګوري خوراک کول حلال ني سکاک کول حلال ني خپل خزې تنز ده کې دل د حلال ني خو چې د حلال ان انسان ځان بچ ساتي او په ګناب ان خپل ورستې رويچ د ورځ راباني رالنده شي نو دا د روجي مقصد د پورکو نه چې حلال درباني الله بنکړي نو حرام خو په طریقه ولا باندې بیا حرام دي او بیا د بخاري دا, دا حديث چې نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د دغ روجي الله رب العالمین بالکل دغه روجا د بندنه نه دغخته په یو صحیح روایت کې داس امراغلی موسن رحمت او نسائی کړي چې رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع ډیر قراته یو روژادار روژونی سي خود دغه روژي د انسان ته صرف او صرف ولګ ميلاوي يعني انسان ته په کې بالکل اجر نه ميلاوي ورب قائم ليس له من قيامه الا السهر ډیر قراته یو سړي د شپې ولادي بندگی کوي خو اسي ځان ستړي کوي زکه اخلاص په کې نه وي ریا په کې وي په طریقه د پیغمبر بنوي نو چې کله سهر را پاسي اسي شوقي کړي وي خوده دی قیام اللیل تهجد او دا اجر دا, دا دی انسان ته نه ملایویږي نو زما عزتمن درونو پیغمبر غره په دې باره کې ډېر سخت سخت خبري کړي د دغه روجي الله رب العالمین ته بالکل نه د پکار چې انسان پکې ګناهونه کوي ټولو ورځ په خوب مانې تیره کې ما خان کې را پاسيږي او افطاری ته پروګرام کې چې منځونه را نه قضا شي ټولو ورځ په ټي وی وی سیار او ډش او موبایل د شي زونه ته زما عزتمنو چې روجره روانه ده لکه عزم دزان سره اوکې چې زب ګناهوننکم اصل کې روجام د دې ګناهونن زان بچکول لعلکم تتقون زب د سترګو حفاظت کوم زب د غو ګونو حفاظت کوم په دې ټوله میاش کې دا سمنه چې سره پرو جماعت اوشي ته و چې سم مرو جماعت کړه اوس بشورو کوم تر د سهار پورې نازعت مند ورونو دا ټوله میاش د فضیلت میاشتا د عبادتونو میاشتا حسنه چمنګا روزینه ولې وی او پر ورځ د قیامت سره په هغه خلکو کې راپاسېږي چې صرف قانون یې وګکړی وي قانون یې تګی کړی وي قران کې چې رب العالمین فرمایي عامله الناسبه عملونه کړی خو قانون یې اسیسټړي کړی دي د دې وجنه د دې حدیث په baseX الفاظو کې دا سې دي رب صائمن مساحمد کې كم من صائم ليس له من صيامه الا الجوع د دې كم من صائم مطلب داره چې زما په دې امت کې ډېر روزادار روجي خو نسی ټول ملک روجوي خود دې روجي دومره اجر ورته نه ملاوي دا خبرو غره پیغمبر کړی دا صرف په ځان ولګته رکړل ولي د خپل روجا دای په ګناهونو کې تیر کړی دا د خپل روجا دای په عبادت کې تیر نه کړل دا رنګ زما عزت مند ورونو نبي عليه السلام د احادیث علاوه الصحابة صحابه او ده دا تابعین داسوا امام ابن حزم رحمه الله المحلاك دا آثار راوین عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بفرمايل وليس الصيام من الشراب والطعام وحده ولكنه من الكذب والباطل واللغو روجا سردان چته خوراك وَسْكَاكَ پزان مانه بنکا روجا اصل کی چ دروغ موایا غیبت مکوا دسترګو حفاظت کوا په ځړکه چاسر کې نه مساته ظلم مکوا د چا وینمته یو د چا مال ملټکوا چا پسې خبري مکوا چا پسې تهمت ملګوا د دې ته روجه ویلې کې د ګونان ځان بچکا صيام اصل کې مطلب دارې جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنہ بفرمایل و اذا صمت فليس سمعك وبصرك ولسانك عن الكذبې چې کله دې مروجهونی ولا نو د خپل سترګ مروجه کا دا خپل غوګونم روزاکا دا خپل جبم روزاکا د دروغ او المعثم ودع ادل خادم ديزګي وخبره چاته تکلیفم مرسوه خادم تا اکثر داخله چی روزه شي په کور کې خزو تغوسکی زنانه او ته چدا شي زداسه پوخکړی دا داسه کړي دا ماشومان او تغوسکی نه عابر ابن عبدالله بفرمایل چې ستا په کور کې خدمت کړي هغه ته تکلیف مورکوا چې زان نه لري په تندبانې د دولس بږي جوړې کړې وي او شپه د یو غس پیدا کړې وي اوس کې زره او جاي ما د ورځې دماغ دي نا زما عزت مند د ورځې دماغ به ډېر ټنڈا ډېر ساړه دماغ وي او زمون په پختنونو کې عام چې کله روزه راشي جنگ جګړه زیات شي خپل قانون زید شي یو بل سره جګړه وي ولې ویلک د ورځې دماغ دي نا زما عزت مند روزه کې تربيت خپل نفس لورکا روزه کې صبر وکړه دا شهر صبر دي چې چا درته پیغمبر پرمایې ف انسان بك احد چکه لته سړي کنځري مو کې چستا داسه اوستا اغه سي جواب مورکو دوم رورته وي فل يقل اني صائم زمارو جدا ما د ګنان نه ځان صبر کړي ما د خوراک نه ځان صبر کړي د ګنان هم ځان صبر کوما حفصه بنت سيرين دې فرمای دې وعالمه وبتابعينك وي الصيام جنة ما لم يخرقها صاحبها در اوجه پیغمبر فرمایي چې د جهنم نه یوډال دي د ال ډال دي چې انسان په دې روجه کې غیبت د چاونه کی خاص کار د خطاب د زنانو ته زنانو لدا پکار دي چې دوه کسانی کینی بس خپل مجلس په دې غیبتونو باندې اون پکور کی خدمتونه وکي د شپې خلکو لپاره د روجه د پښمنین تیار کی کلیفه موکی او بیا هم بس اجر ور تنم لاویږي دا ولی غیبت معنی مروجه خرابيږي دروږی اجر پدی معنی خرابيږي زما عزت مند ورونو نو د دې وجنه روجه په حقیقت کې د دې ګناهون نه ځان بچ کولم د دې حدیث په شرحه کې چې 100 مشهر صبر امام ابن رجب رحمه الله وکولی خبره کړې را هغه ویلی دی د دې روجه د مشت یونم صبر ولیدم ویوجد ادا په دې روزه کې درې قسم صبرونه دي صبر سو قسماله درې قسم اول صبر د ګنا نه چې ګنا د خواته واته ګولې شي ګنا خو ځان به تیراټینګي دویم صبر په نیکو اعمالو دار وخت او د سونه کول منزونه کول دا ډېر ګران کار دی خو ته به ځان ټینګي صبر به کې ځان به کنټرول دی ته صبر علی الطاعات دی دریم قسم صبر علی الاقدار مصیبت در باندې ناراضي او په دې روزه کې دا درې وانه صبرونه دي اول ګور نیکو اعمالو تبا تب ډېر انغالي را روزه نیول په خپل یو ګران کار دی دویم د دو ګنانم په کې صبر انسان کی او دریم دا لږه چکم ده د په خپله تکلیف دی په دېم تاسو صبر وکړه نو د صبر درې وانه قسمونه په دې روزه کې شتري د دې دی وجنه د ته شهر الصبر مليکي نو الله رب العالمین به دا مبارکه فرماي چې انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب یقينا د صبر كونکو تا یقینا دیروجانیون کو ته اجر باور کولای کیږي بغیر د حساب نه علماو د دې په تفسیر کې یو تفسیر دا کړي انما یوفا الصابرون یقینا پوره پوره اجرونه به میلاويږي چا تا صابرون روزدارو تا بغیر حساب بغیر د حساب پیغمبر اوم دا سے فرمایي چې الله فرمایي کل عمل ابن ادم له الا الصيام د ټولو عملونو وبدل پدې دنیا کې ذکر دا بغیر د روزینه د دې ثوابونه الله تعالی د ځان سره ایثار کړی دی او د روزه دار لوې په ورځ د قیامت ورکوې نو شهر الصبره اخیری خبر اغادار زما عزت مندورونو امام ابن عثیمین رحمه الله د دې آیات په تشریح کې لیکلی چې لعلکم تتقون چې دا روزه چې پر شوی وي الله د سینې دی ویل چې لعلکم تجوعونا چې تاسو ولګ په ځانته راکئ لعلکم تعتشون تتندت رکئ لعلکم تمسکون علی الاهل چ دخپل کور او الان زان را بند کئ نہ الله دا سویل لعلکم تتقون چ تاسو کې تقوا پیدا شي تاسو کې د الله رب العالمین د پزړه کې یرا او عظمت پیدا شي د ګناهونو نه بچاو پیدا شي دا اصلي مقصد د دې ورځې د الله رب العالمین فرمای لعلکم تتقون دروځي مقصد داري چې غيبد بنکه دروځي مقصد داري چې ټوله ورځ به په خوب معنی نه تېروي دروځي مقصد داري چې مونږ به په جماعت باندې کوي دروځي مقصد داري چې تهمتونه بنه تدې دروځي مقصد داري چې حرام بنه خوري دروځي مقصد داري چې دسترګو حفاظت بکې فلمونه ډرامې او پارتونه دا شیزونه بنه ګوري دروځي مقصد داري چې خپل غون په ګناهونو باندې نه حق تکه غاني بجان بناوري د روجي مقصد د زما عزتمن دورونو د زمون او تاسو په عام معاشرکه چ د روجي کومهیکل کم صورت دي چې صرف خوراک سکاک مکه او ځان نغو سناک جوړکا نه ازما عزتمن دورونو د روجي اصلي مقصد دا ده د دې وجنه ک څوک د خوراک او د سکاک نه ځان منکړي وی ټول او رضا او د پ ګناهونو کې مبتلا وي د دې روجي د الله پوران دي د ذری برم اجر نشته او دا, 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 دا مخک منګه ویلا چ رب صائمن ليس له من صيامه الا العطش الا الجوع په غمبر پرمای روجا بیني ولي وي خو په ورځ د قیامت به صرف د په حساب کې ولګه او تندوي نبيله سلام ویل فليس لله حاجه د دا الله داس روجي نه دی پکار چې سړی خوراک اسکاګ بکې نه کوي او په ګناه باندې خپل اغه ټيم پاس کوی نو زما عزت من دورونو خپل کورونو کې خپل بچو خپل ورونو خپل کشرانو خپل مشران وباندی د روجی تعریف ورته داسې اوخای چې روجه په حقیقت کې د ګنا نه ځان بندول دي او ټولمیاش د ګنا نه ځان بندول ټولمیاشه هم د شپې هم د ورځې خلاصه د دې خبرو دا شوازه ما عزتمن دورون چې د ورځې میاشتې د ورځې نیول د فرض دي د ورځې په میاشت کې د صبر کول د ګناهون نه دا ګوره فرض دي صرف خوراک او سکاک نزان بندول دي تر ورځې نه ویلې کیږي مسلمان ته به zarar نه راسی او دا رنګي ګناهونه بنه کې او دا رنګي نیک اعمال ته بملا تړي تراوت بملا تړي دا برست ان شاء الله احاديث راشي د قران په درسونو باندې ځان مشغول کوي د علماو بیانونه واوري نو په اړه د دې روږی اغه روحانيت اغه به انسان ته ملاو بیا ملاوي شي بیا هم دا روږی چې کله 19 شي 14 شي نو پتا کوي وبې چینجز راغلي ومن کې ولې چینجز ناراضي مې اشر روږی 13 شي په غټیم کې خو چې څنګه اختر راشي بیا په ګناهونو شروع کوي و جدا دا چې د روږی اصلي مقصد اغه مونږ نه پیژندلې الله رب العالمین دې مونږ او تاسو لا توفیق را کی چې صحیح روجه ونیسو د ګناهونو نزان بچو نیک او اعماله تملاو تړو او رب العالمین دې مونږ او تاسو لپاره توفیق را کی چې په عبادت پته میاشک وکو امین یا رب العالمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعین